الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر مسعود دی. زه د ډسټرکټ نیوټریشن کوارډینیټر یم د ډسټرکټ 410. دا نن چې کوم زمونږ د واک اهتمام شوی و، د دې بنیادي غرض چې و هغه دا و چې په خلکو کې آګاهي پیدا شي د دې خبرې چې یاره زمونږ دپاره د دوایانو نه علاوه چې کوم دی د یو متوازن خوراک څونه ضرورت دی. صحیح دی. په هغه سلسله کې د ایوډین چې کوم دی دا هم لکه د نور اعضا سره چې کوم دی د هغې ضرورت هم وي په بدن ته. کم از کم د ورځې 50 ګرام نه واخله 250 ګرام پورې چې کوم دی دا د ایوډین ضرورت وي. او د ایوډین کمی خو لکه عام توګه باندې زمونږ رونو خویندو ټولو ته پته ده چې د هغې د کمي د وجې نه چې کوم دی په مرۍ کې کوم هغه غونډ پیدا شي د دې د کمي د وجې نه هغه ځکه چې لکه مکمل مقدار چې کوم دی میلاویږي نه. بعض خلک دا تپوس کوي چې یا سبزیانې وغیره یا د موږ چې کوم عام خوراک کوو دې سره د ایوډین هغه کمی زموږ په بدن کې پوره کیږي یا نه پوره کیږي. خو دا موږ چې کوم دغه کوو د دوایانې سپریګانې وغیره په فصلونو باندې کوو نو هغې سره د ایوډینو چې کوم هغه مقدار یا هغه مقدار کمیږي او هغه لکه متوازن دغه چې کوم دی هغه نه میلاویږي، مقدار نه میلاویږي. د دې خاطره هم تمام حامله خواتین او ماشومانو ته ډیر زیات ضرورت دی. لکه د دې د کمی د وجې نه بعض ماشومان چې کوم دی پیدایشي طور باندې تاسو وګورئ ګونګیان وي یا کاڼي، صحیح دی، دغه نه دغې ډیف وي، معذوره وي، ټیک شو. نو د دې د وجې نه چې کوم دی کیږي. صحیح ده. نو موږ وایو چې یاره د حمل په دوران کې تمام حامله خواتینو ته او ماشومان چې کوم د هغوی کوم سست روي تاسو وګورئ، بعض ماشومان چې کوم دی ډېر سست او کاهل وي، هغه هم بیسیکلي همدغه چې لکه د دې وجه دی چې متوازن خوراک نیوټریشن اسسټنټ یم ډسټرکټ 410 کې. او څومره چې د نیوټریشن یا غذایي کمی پوره کول دي د هغې پروګرام چلول دي هغې کې زه هیلث فیسلټي بیس باندې کار کوم ایز ا نیوټریشن اسسټنټ. نن چې زموږ یو مهمو د ایوډایزیشن باره کې، ایوډین سالټ باره کې، د مالګې باره کې چې یاره د دې موږ ته ضرورت څه دی او د دې چې کوم دی د دې که ضرورت نه پوره کېږي نو نقصانات موږ سره څه دي. ضرورت د دې دا دی چې 50 نه والا 250 ملي ګرامه پورې د دې ډیلی ریکوایرمنټس چې کوم دي د ایوډین دي، که چېرې د دې ضرورت موږ نه پوره کوو ډیلی خوراک کې روزمره د خوراک سیزونو اغوستو کې خوراک څښاک سیزونو کې موږ د ایوډین دا ضرورت نه پوره کوو نو د هغې موږ ته نقصانات چې کوم دي هغه که زه ووایم چې زموږ د سوچ نه بهر دي نو دا به څه غلطه دي. ځکه که حامله خواتین دي او که پی ورکولو والا ښځې دي، زنانه دي، هغوی که یو مناسب مقدار کې د ایوډین ایوډایز سالټ چې کوم دی ایوډایزډ مالګه چې کوم ده که دا نه اخلي نو د ټول نه لومبې اثر چې کوم دی هغه زمونږ په ماشومانو باندې دی. ماشومانو باندې داسې دی که حامله چې کومې زنانه دي هغوی که دا په مناسب مقدار کې وانهلي نو ټول نه لومبې د هغوی چې کومه را روان نسل دی ماشوم دی په هغوی کې لومبنې چې دی نو ذهني او جسمانی چې کومه معذورتیا ده، کمزورتیا ده، د ټولو نه لومبنې او اهمه او بنیادي وجه چې کومه ده هغه د ایوډایز سالټ د وجې ده. که هغه نه پوره کېږي نو ماشوم مونږ سره ذهني طور باندې معذوره پیدا شي، جسمانی معذوري هم د ایوډایز سالټ د کمي د وجې پوره کېدی شي. نو مونږ ټولو ته که هیلث کیر پروفیشنلز دي، که فوډ سیکیورټي والا دي، که نیوټریشن والا دي، د پلیټفارم نه زه میسج ورکوم چې هغوی د زیات نه زیات زور چې کوم دی په ایوډایز سالټ په استعمالي باندې ورکړي په کورونو. مهرباني.